زمونږ قبرونه به د لړمانو ډیپوي، زمونږ قبرونه به د اور تنوري، څلور ملواڼو باندې کار نه کیږي. او بیا دا ملواڼې چې دا تا ورسره ټول کال څه روزګاري او ته مړ شې، ملا به دا ووایي چې دی دې خدای وبخي، وبه وایي. او سمام پوی کړي دي چې قرآن تلاوت وکړي، خپلو مړو پسې بخئ او روټۍ دې دلګانو نه وخورئ او پیسې هم ترې والئ نغدې. تاسو خیال راغی؟ داسې وطن دی یا داسې قوم دی؟ نن په دنیا هیبت راغلی دی چې هله بی اے پاس به الیکشن ته ودرېدی شي. که دا د اسلام ملک وی او دا د مسلمان ملک وی، دې کې به دا شرط لګېدلی وی چې څوک د قرآن پاس یې هغه به الیکشن ته ودرېدی شي. پکار و که نه و پکار چې چاله قرآن ورځي، چاله حدیث ورځي، چپ شو کړکړو، چاله قرآن او حدیث ورځي اب الیکشن ته ودرېدی شي. نن چا چې د انګریز قانون نه ویلې اب الیکشن ته نشي. مطلب یې څه دی؟ مطلب یې دا دی چې انګریز نه وي اب نشي ودرېدی، مسلمان به نشي ودرېدی. دا ستا ملک دی یا دا ستاسو وطن دی؟ که